بسم الله الرحمن الرحيم دما ټولو درنو پښتنو څنګه تاسو ته پته ده چې پښتون ژغورنده غورځنګ په اول مارچ باندې په چارسده کې د احتجاجي جلسې اعلان کړی دی نو هغې دپاره مونږ نن راغلي وو چارسدې ته د چارسدې د ملګرو سره په دې کې لیدل کتل وشو میټینګ وشو نو ټولو پښتنو ته او د چارسدې ټول ولس ته او چې څومره هم دلته خواه شاه چې پښتانه په دې ټول وطن کې پراته دي هغه ټولو ته خواست دی چې په اول مارچ باندې د چارسدې د جلسې کې ښه په درون تعداد کې په دې کې ګډون وکړي دوه بجې اول مارچ باندې دا د مل چارسده مل سره خوا کې چې کوم ګراؤنډ دی په هغې کې به دا جلسې وي ډېره مهرباني شکریا مهرباني په اول مارچ 2000 دلته چارسده کې په راروان اتوار د پښتون تحفظ مومنټ یوه احتجاجي فور امن جلسه کیږي موږ د چارسدې او د خوشه زلو ټولو پښتنو ته د مومنې جنسې د باجوړ د خیبره پورې دغسې د مردان نوخار سوابۍ او د چارسدې د ولس نه ډېر په درناوي هیله کوو چې په دې جلسه کې شرکت وکړي او دا جلسه کامیابه کړي ځان د قوم او د وطن په خبرو د خپلو مشرانو نه خبر کړي ستاسو ډېره مهرباني کوم.